नाम लगा वलायदा पिंजम वक्त मुअज्जिन ची अशहदु अल्लाह इल्लल्लाह वाई अशहदु अल्लाह इलाहा इल्लल्लाह वाई बदाव सरव यशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह वाई बब मुहम्मद रसूलुल्लाह और सरव ये अत्तहियातु लिल्लाहि वाई बब अस्सलामु अलैका अय्युहन नबिय्यु और सरव वाई कदी निकाह खुतबाई कदी जुमे खुतबाई तरहागे पूरे पूरा किए जिन चल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि रसूलुल्लाह जिक्र वन सहाबी वाई भाई दाशाने ने पेजा ने ला ता नाम लगावला दा खुदा के नाम सर चतवाई जे मां वंदला नऊज़ु बिल्लाह दा खबरे दाम दावली दा गुस्ताखान और चिक्सी जिक्र चिक्सी कर ची मुसलमानी पर नाम बांधे जालिमान गुस्ताखी गाने शुरू की दूर सिफतुने वाले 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 वाई कहो दूर दा इता चाली कली दा सिफतुने दा किताबों ने चढ़ती वरना दा पाक कुरान मजीद ने नाज़िल किया अवल किताबों ने सिफतों ने ढकी और चचा दा नाम पे चचा पकड़ा दा सवाब काला गुनाह उन्नत दा और माफ करी और ती उम्मती होते न पैसा ने शान ला दा सिफतुने के जी ला दा नाम लंगरे के जी और बेता के जी दर्द पैदा सी आयत अल मंजूना मुझे न को उस मुजम्मर वकड़ा करना मो वो बयान मुश्किल जी बांधल मंजूना के वाले दो को मुर्जी बांधे बजवाब ना के खुदा आपको गुमराह दी कि हुजूर अलैहिस्सलाम को सलाम जिक्र महफिल तदा बद नजर कई जना बदतरीन और जलील तरीन इंसान नस्तफम जिक्र मखबान यो खान पार दे हर चीज की डोलू न दी की जो और सीधे और पैसे और चाय अल तो बदे चम नु हुए चम जलील सड़ा बालता गलाई कुछ दे रसूलुल्लाह इज्जत पार महफिल जोड़ी जी जिक्र की जी नारी की जी का बदे ओते बोते भाई बदबख्तिया ये ताप और कपेदा बाने रसूलुल्लाह इज्जत न कमेजी और न रसूलुल्लाह महफूल न कमेजी को तख्तला तबाही और बर्बादी करे माने युगस पुश्तना करे मिले दुकान छे वैसे खूब में वही लिदाए खूब में लिदाए छे हुजूर अलैहिस्सलाम रोज़ा मुबारक इमाल आस्पीशा ये वहाँ पंजा के लांदे रवाने कड़ीश वैसे ना पापा इधर माँ किताब चले मिंदा वाला है बल मौली से अपना टेलीफोन मकड़ा है मालदा से चीज़ ताता खूब मखे तचा बयान कड़ा है चदर गला ला चदर से अरीब है चमा न जोड़ी जी माँ तेरे दाखु चीज़ गुस्ताखी का इदा सड़ा है और तो ख्वाते गुस्ताखी किए जी और तेरा ईमान बर्बादी दर दीजिए लश खुदाए और दे खुदाए रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बारे जे और दे दिन बारे जे कल हमें गप शप न मालूम दे दी मुनाफिकान उकारो साहबो बतुरिया खिस्ते उपशेब ले बरवान और दो बखंदागान पूरे काउ पाक नबी पूरे बेखंदल कुरान मजीद आयतों पूरे बेखंदल दाखिल तो खबवाए में जो जुबायू का जोशो कर सारा वो खान के अलर पजाबे जोड़ का खुदा खुद बता बेउले और ज़बी जोड़ी हुजूर अलैहिस्सलाम फरमाई कोई उल्टी की खुदा ने सड़ाए राजी किए खुदा सड़ी ना राजी किए ये उठका है बशतर नऊजी अब ये उठका है बदा से तर नऊजी चाहे बदियार शय बर्बाद हज़रत हसन बिन साबित फरमाई हुजूर शान न देना हो पेज़ना अल्लाह तबारक व तआला खुल नाम मुबारक सराय द नाम कड़ायदा और बीच जो वक्त मुअज्जिन अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह सरा अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह वाई बलशेर जे चवाई व शुक्क लहू मिन इस्मिही लियुजिल्लहू फज़ुल अर्श महमूदु व हादा मुहम्मदु वाई पर रब्बे जुल जलाल बांधे दोर ग्रांदा चिलखपल नाम मुबारक ने टिकी वरकड़ी दी खुदा पाक नाम महमूद दकन मीम है मीम वाव दाल इन जटी की दी और हुजूर सम नाम तो शायद मोहम्मद मीम है मीम दाल हुजूर सहाबी है पता वोट को सिफत के हुजूर वाले हुजूर पर मख्च वाई वशुक्क लहू मिन इस्मिही लियुजिल्लहू फज़ुल अर्श महमूदु व हादा मुहम्मदु दोरा पर रब्बा दे ग्रांदा चद नाम मुबारक के पखल नाम सरक शलाय कड़ाएगा
इज्जत मने जोड़ करा दा हका अर्श मालिक महमूद नमीर जी और महबूब मोहम्मद नमीर जी चोर शान बरकरा दा हुजूर नाम मुबारक सरे नाम जन्नत पर हर्षी बांधे नाम और ब्या पर नाम मुबारक ने नाम उर्बा सलाया फजुल अर्श महमूदु व हाजा मोहम्मद अर्श वल मालिक महमूद नमीर खुदा पाक सिफात नाम और मोहम्मद नमीर हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम नाम मुबारक ददनी कान नामुना तर तवाह दद सहाबा नामुना तर तवाह आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम खपल निकान मुबारक बयान करी थी फरमाई मापलार अब्दुल्लाह अगन बाद निकान शुरू किए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिन अब्दुल्लाह बिन अब्दुल मुत्तलिब बिन हाशिम बिन अब्द मनाफ बिन कुसै बिन किलाब बिन मुर्रा बिन काब बिन लुआई बिन गालिब बिन फिहर बिन मालिक बिन नदर बिन कनाना बिन खुजैमा बिन मुदरिका बिन इलियास बिन मुदर बिन नजार बिन माद बिन अदनान दाई हुजूर अलैहिस्सलाम मिलाद शरीफ इसादा हुजूर नसब पचे बयान सी आका अलैहिस्सलाम सहाबा पचे बयान सी आन अब्दुर्रहमान इब्न औफ रदियल्लाहु ताला अन्हु अन्नहु क़ाल समिअतु रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यक़ूलु हजरत अब्दुर्रहमान इब्न औफ फरमाई मा पतो गजो बांधे हुजूर नला खबर आवार वेदा च हुजूर फरमाए अबू बकर फिल जन्नह व उमर फिल जन्नह व उस्मान फिल जन्नह व अली फिल जन्नह व तलहा फिल जन्नह व जुबैर फिल जन्नह व अब्दुर्रहमान इब्न औफ फिल जन्नह व सअद इब्न अबी वक्कास फिल जन्नह व सईद इब्न ज़ैद फिल जन्नह व अबू उबैदा इब्न अल जर्राह फिल जन्नह सुभान अल्लाह हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाई अरहम उम्मती बि उम्मती अबू बकर माँ को उम्मत चे माँ उम्मत माने टोर ना मेहरबान तरस का उनका ज़ियाद अबू बकर दास अरहम उम्मती बि उम्मती अबू बकर दाई दे हुजूर दवर शान बयान है व अशद्दुहुम फी अम्रिल्लाह उमर हुजूर फरमाई बया जो खुदाए को खबर हो छे खुदाए दीन को खबर हो छे बया उमर नबल सख्त नस्तवाई मुर्तवाई ए उमरा चिदा तकुम बरबंड तुला जोड़े और तिला तावल मखची किताबों चे नाम सरदार आगली हो चदा भाई वदा से तुरा ही चे माती रिबन गुडियो रिबन हुजूर अलैहिस्सलाम मुतफरमाई ए उमरा दा हक वेल कि दई सिद्दफ चिता दे वरसे ची गुशी उलाड़े मुदा रसूलुल्लाह बदन दी उतरी दा कोई सिफत करा जा कंचे तो दोरा को हक मजबूत है कि दाई से बया पदर्शी गुशी पाता से अव्वल चुरते सारा तमस और उस मुना जब मैं याद जोड़ करा था वही जी मैं कवा अबे बच्चों के सारा तमस यार जी में बच्चों चंदन की तरह यार जी में बच्चों तकरीर नवार यार जी में बच्चों जलसे का नो वाड़ी मुझे दिन खुदे पार नो वेला चार चाता बाबा तब साथी बया खुदीन में किए चेर ड्राइवर मां पता भी चलिए जी गाड़ा या खिस्ता ही पेशा और तसव्वुर रखे दास हालांकि दुनियावी शायद जन सवर रखे दास दास ये चला वा दलते दरावा अब वही गला चेना तो दी जीता रसम तगला चेना कारोबार वक्त जन सवर रखे दास अगर चजबेर दिया गया तकरीर कौन का जन सवर रखे दास दा शायद दास से खर्चवा दसर दोरा हो का दसर दोरा रियात का आई बगला चेना का चाय शी वेश दलता शरबत शी वेश का नूर खबर मक्का वजब है जिगर हमसे की चादर से वर्जा के दाच दलता दाश है वो कर दलता दामा का और खुदा रसूल दिन जे बया खलक वही चे मां वाला तक पचौका मां वाला तक पचौका दाम दानव जी जा दुश्मन यू खुदा का चौक कई बया दाम मौली गलत के का चौकी पकया गलत यार नूर तखबला मलान से जोड़े दादा मलाकुल लार मदार कवरे मलाकुल लार म खता कवा कना खुदा पाक का कुछ जोर हुआ है कि बस रे बटा बिदाय मुझ न मंदला पसे को बस ता खबरी गड़ी दीरता कि दाई से खुदा का खुदा रू बख्श नो फरमाई हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम दे खपल सहाबा और शान बयान फरमाई अरहम उम्मती बि उम्मती अबू बकर व अशद्दुहुम फिल्लाह उमर व अशद्दुहुम हयाअन उस्मान हया व या हजरत उस्मान बाने खत्म तो हुजूर फरमाई हुजूर दा से टेक लगावला
دا پاس ول چې دا کوم چادر یو کوم دوه چادر به یو لاندې یو پاس هغه داسې سلام حضرت ابوبکر رااله وی سلام دا اول داسې وکړ چې اسلام طریقه دغه چې اول داسې السلام علیکم وکړي چې کس ته پته ولګي بیا به دوم ور سلام ورواچي چې اجازه ولي بیا به دریم ور سلام ملاقات ول سره کې حضرت ابوبکر اجازه وی راجا حضور صلی الله علیه وسلم ټیک لګولای چادر دغه چادر مبارک داس بیا حضرت عمر رااله سلام وکړه اجازه یې وغوښته رااله سلام چینست دې چلټ وار بعد سلام مسلم چورته او حضرت عثمان رااله حضور ورته فرمایي ورته چې ودرېږه حضور چیکس لا هغه چادر مبارک داسې سم کړ نو بیبي عائشہ رضی الله تعالی عنها کو ورچو شاته بیا بیبي عائشہ رضی الله تعالی عنها ورته چې یا رسول الله ما پلان مبارک رااله ابوبکر سوال به نه کولای چې تاسو سوال نه دا پښتنه چې یار دې چې حکمت ابوبکر رااله دا هغه سے ناس ټیک ته لګولای عمر رضی الله عنه دا هغه سے ناس عثمان رااله به ورته چې لږ صبر کوا بیا ورته بیبي عائشہ ما چادر دا سلسله او زه ټیک ناس او عثمان خو هغه چې فرشتي د نه حیا کوي نو زبد نه حیا ولنه عثمان وی کزه دغه سے ناس بیا حضرت عثمان رګړې دای نه وی بیا خوشا مطلب واپس او کدای سي چې کار چې خبره ای نو زما چې راي دي نو حضور علیہ السلام فرمایي واقضاهم علی اے ما امتیانو تر قیامت پورې ټول نه غټ جج دی ما امت پر حضرت علی دوائی او مخ چې په فرمایي حضور علیہ السلام فرمایي وَأَعْلَمُهُمْ بِالْحَلَالِ وَالْحَرَامِ مُعَاذُ بْنُ جَبَلْ او په حلال او په حرام باندې چې څوک ډیر بیاږي کنه علم دار معاذ بن جبل دوای وَأَفْرَدُهُمْ زَيْدُ بْنُ ثابت او ما په امت چې ټول نه غټ حساب باندې پیدون کای زاهد دوی او ای صحابه وارو د دغ سړی نه بعد چې دا وې نام یې اخل بیا بدن ش سړی باندې المر نه وروخیږي هغه چوک ته وې دی عیسی علی السلام وند خدای پیدا کړای د بزرګي چې هغه وې ما ول صحابي دا د حضور علیہ السلام هغه ټول نه بزرګ ترين صحابي ورته ویل کېږي عبادت گزار صحابي ورته ویل کېږي چې آقا علیہ السلام بدته ډېر هغه ورکول حضرت ابو ذر غفاری رضی الله تعالی حضرت ابو ذر غفاری رضی الله تعالی نو حضور علیہ السلام شان و عظمت کتابونه ډکتي حاضرینو چې یو چې سړی وایي به هغه ته زړه کیږي چې بل چې وایي د حضور علیہ السلام ول صحابه وی حسن بیان کړی دا صحابه وی علم بیان کړی دا صحابه وی د نام مبارک بیان کړی دا صحابه کرام وی د شان بیان کړی دا د صحابه او شان د اهل بیت او شان بیان کړی دا آقا علیہ السلام مشتل منج راوړای دا روزه راوړای دا حج راوړای دا زکات راوړای دا حلال او حرام شولې دي آقا علیہ السلام یو اخر چې خبره کوم د قران مجید آیت تا او سره حدیث تا جان په پوهه کا نه دا مجروي چې مونږ او داس په مونږ نستا نه دا مجروي چې حرامونه بچ کېدل مشپاره نستا ضروری مونږ او داس روزه حج زکات هم فرض دي او ضروری دي حرامونه بچ کېدل هم فرض دي او ضروری دي خدا زړه نه دا زړه مینا وای دل تزړه چی کچوک ته په عمل چې کمزور ایو ویني بیا دا فتوی مل لګوا چې تا ایمان نستا تا چې ته مینا د حضور سره کدا کیمرا مجر واخ استکن بیا یو بچ نسی چرچا ویني سی بیا دا تعالی د کواخ است بیا یو بچ نسی بچ دا دی فضول خلق فضول خبری دورس برس ډیر مینا د حضور سره ناره کوي میلادونه کې المنج خدانه پاتې نن منج ته ټیکدار دول کتای د پوجین منجونه کړی کته په سوال جواب ورچ کیا هغه رب العالمین خو هغه دا مردان نو وای ما ته کوي چې فرض منجونه چوک نه کې د امر جماعتو چې بانګونه نه کیږي چې ته میلادونه کیږي دلته ځانونه نه کیږي
دلته روزي اعلانونه نه کیږي، دلته د حج او زکات بیانونه نه کیږي. دا غلط سوچ او غلط خبرې مه په زبان کوو چې څوک رسول الله سره مینه کوي او ته ورته وایې ډېره ښه راغلې. دا غلط دی، دا د منافقانو خبرې وه. ابوبکر صدیق ټول مال راوړی، هېڅ شی کور ته نه پرېښله. حضور صلی الله علیه وسلم بچیو ته دې څه شی پرېښله؟ خدای پاک فرمایي چې بچیو ته به ورکړې خپل حق. و یا رسول الله د خدای او د خدای رسول نام مبارک مې ورته پرېښاله، هغې لږ برکت ته وایي ټول یې راوړل. منافقانو دا یې نه پرېښلی، ورته لږ وګوره کنه جان ښکاری. اعوذ بالله. او یو صحابي و چې هېڅ شی نه ورسره ټوله شپه یې یهودي باغ ته اوبه ورکړې چې سبور کې دی 2 سیره کجورې جوړې شوې. یو سیر یې وروړې کوروالو ته یې ورکړې بچیو ته چې زه جنګ ته روان یم، او بل سیر کجورې یې راوړې حضور ته، یا رسول الله دغه مې وس شپه مې تېره کړې ده. حضور صلی خو دا نه ورته حضور صلی ورته دا کجورې ډول دي، دا په ټولو سامانو پاس چېرته ورته. سبحان الله. و منافقانو مجلس ته شو د خدای رسول دا مرتبه ورکړه، او هغه مجلس ته ورته ویل دا ګوره سیر کجورې یې راخیستې په دغه جهادونه کوي ورته. نو رضوي صاحب په فرمایل ما منافق وی معلوم کړی ده د کتابونه چې دین کا لږ کار کېږي منافق به سوځي او غږېږي، او که ډېر کار وسلی بیا به دی سوځي او غږېږي. او مؤمن به هغه وي چې که لږ کار کېږي دی به وایي شکر د دومره کار دوی دین ول کېږي، که ډېر چا وکړی به په شاباشۍ ورکوي. دا شی موږ ته راوستول جان چې پکار منافقو خبرې، منافقو انداز، منافقو ول کارونه نه دي پکار. او کړي دي بس هغه کړي دي هغه ډېر دي. تا ما ته پکار ده چې مسلمانانو ول مزاج وپېژنو، هغو خبرې وپېژنو، هغو انداز وپېژنو. موږ نو یو صحابي د حضور علیه السلام دا زه دې پورې ته وایم موږ خو فرض منجونه کوو، روزې کوو، میلادونه کوو، ذکرونه کوو. چې څوک منجونه او روزې کوي او میلاد نه کوي یا نه مني یا بدعت او ګمراهي ورته وایي، هغه نه پوښتنه کوو چې ته کوم دین کار کوې. موږ ثواب خو په تا زیات نسلی چې لمونځ تا وکړی ما وکړی ورسره مو 2 ګنټې حضور ذکر وکړه. بیا دغه چې د حضور شان نه بیانېږي، چېرته چې حضور اسلام شانونه نه بیانېږي هغه بې ذوقه خلک چېرته لاړ شي که داسې بلکل یې که دوګانو دو چې فرق نه وي، تیږو دو چې فرق نه وي، حضور یې پېژندلی نه وي، کله یې صفت ورته کړی نه وي، په خولې یې نه وي اخیستی چې ذکر راجي جان ورنه بچ کوي، دالې دالې ورنه مولجې ګاډي. حالانکه حضور اسلام هغه ذات پاک ما مینې ولته وویله دا دغه کتاب ما سره موجود دی، کتاب نه ډېرېږو، هسې نه دي چې مجلس مې اورېدلی د چا نه. بني اسرائیل چې یو سړی 200 کاله ګنهګار، دا درته وایي چې جان به همیشه ګنهګار ګڼي، وړوکی نه وړوکی کار د ثواب ولچي هغه به په دروند نظر ورته ګورې چې کیدای شي دغه یې ما بخشش ذریعه وګرځېږي. 200 کالو ګنهګارو، داسې ګنهګارو چې مړ ستی چونکې جنازې ته تیار نه وو، دومره خلکو نفرت به ورشي. دلته خو چې څومره ګنهګاري بیا خلک جنازه وکړي او لا کفن ورکړي، غسل ورکړي. دا یاده وساتو خبره ده چې څوک ډاکه کوي، ډاکه شوکه چا ورته وایي، او شوکې دوران مړ شي دغه جنازه نه کېږي. نور هر ګنهګار جنازه به کیا ما یې پان وله جنازه کړې وه، بیا خلک غږېږي مفتیان جوړ پان جنازه یې وکړه. نه پان هندو که سیک و، خلکو خپلې ژبې دي او خپلې هغه دي خبرې بس مجلس ته کوي. نه خدای دې شکر وکړو دین مسلې نه جان خبر کا چې جهالت دې ورک سي او سبا دپاره بیا شرمېدل نه چې کافر والا جنازه نسې کولی، شوکه کوونکي والا په شوکې دوران چې مړ سي که بل ټیم مړ سي بیا دې جنازه کېږي. ډاکو دا ښه مشهور ده، شوکې کوي لوټي خلک، خو که په ډاکې دوران مړ سي شوکې دوران بیا دغه وخت چې دا جنازه دغه نه کېږي. او دې نه علاوه که مړ سي بیا به کیا جنازه ګناهګار نه ګناهګار والا جنازه به کیا. نو فرمایي 200 کالو ګنهګارو خلکو واخیستی په ټپې واچولی.
موسیٰ علیہ السلام زمانہ و خدای پاک وحی ورته وکړه موسیٰ علیہ السلام ورسا دا سړی واخله غسل ورکو کفن ورکو جنازه په وکړو په عزت سره یې ښخ موسیٰ علیہ السلام ورته وایي خدای پاکه تا حکم زمانه خو دا خلک غږېږي دوره نفرت او دوره خبرې لګیا دي چې څوک ګوتې نه وارې چې زی رخ نه دا خبرې خو به کېږي ما پورې نو دی بچه جوابی چی حکمت تا بچه موسیٰ علیہ السلام تا خدای پاک ورته فرمائی چې دا چرنګ ته وای دا خلک وای بالکل دغه شاید چې 200 کالو چې چا په شیګړې اندلګل خو اے موسی علیہ السلام ما سره دی و شیګړه پرتا ده دا چې دا کوم کتاب پتا راغلی ده تورات شریف دا بدر اخیستا چې کله بیر واخیستا بل چا باندې لیدل خدای لیدل چې کله واخلی او محمد احمد دا د نام مبارک په چې وویني بیا چک پې کړای او په سترګو به چیښلی او درود به یې په وویلی دا اوس دغه کتابو چې دي هر مولوي سره دا کتاب پروت دي که بریلي که دیوبندي مکتبې چې به پروت دي نام خدای دا د کتابو چې ولې دا خبرې راخیستې دا د رسول الله شان تر شا ولی ده نو خدای پاک ورته وایي موسی علیہ السلام دا ادا یې نه ده دول او دا کار دا ما دوره خوښ دی کنه چې ومې بخښلی جنت مې ورکړی او 70 حورې مې ورسره ورکړی تا ما قربانی به دوره زیاته نه خو ویل چې چا پاره بیا هغه ډېر لوی ده هغه په خدای ډېر ګران ده لکه یو بادشاه او داسې په غریچو کې ولاړو او لاندې فوجونه ولاړو دغه کتاب و چې فلو فوجو ته وکتل ډېر خوند یې ورکړی خو بیا یې دا وویله چې زه په دغه اوس څه وکړم یو ارمان یې زړه چې راغلی چې دا رسول الله زمانې چې بیا سره او د په حکم مې او د په اډر مې قربانولی استعمالولی نو چې کله وفات ته وي خوب چې ولیدی چا ورته ویله چې خدای پاک چې در سره وکړه وي خدای خو وبخښله وایي تو بادشاه د زمانې چې ظلمونه یې کړي یو ته یې وبخښلې په څه شي وبخښلې خدای پاک فرمایل چې هغه زړه چې د یو ارمان ما نبي پاره راغلی و چې کاش ما یې زمانه میندلې وه او ما دا خپل جان او دا مال او دا فوجونه په ده باندې قربان کړي وي هغه تا ول ارمان نو ما نبي پاره ته خو ګنهګار یې خو هغه ما نبي په ما ډېر ګران ده په هغه ارمان مې وبخښلې موږ خو زبانونه دوره استعمالو چې ګلې مو پر ودرېږي تاسو غوږونه پر بند سي دوره ډېر صفتونه یې کوو اروي او خو زړه چې صرف خبر راغلی و رسول الله پاره تقریر نه و کړی چاته ویلي نه و وایي خدای پاک وبخښنه او ټکي دا راغلي دي کتاب چې ترجمه یې ده فشکر الله لي یوه معنی یې دا ده چې خدای پاک یې ما شکریا ادا کړي دا نه چې دی له خدای نه لوی اصلاح دې دومه معنی دا کړې ده خدای پاک شاباشی ورکړی ده ثواب یې ورکړی شاباشی ورسره ورکړی چې شاباش دی په تا باندې چې تا دوره چیغه یوه کیسه په ذهن چې راوستې وه ناظرینو یو صحابي و حضرت ثوبان رضی اللہ تعالی اخیری خبروار حضرت ثوبان رضی اللہ حضور علیہ السلام تراله چې حضور سره مرتو کتل رنگ ته کزیړه کمزور آئے حضور علیہ السلام ته فرمایي ثوبان دا چې دي چې بیماری راغله د دربار چې مصیبت راغله دا چې پریشانی دا خو رنگ بالکل بدل سلا دا کمزور آئے زیړ تو یا رسول الله هیڅ بیماری مې نشته وای بیا چې دي او یا رسول الله تا په ډیر بیا قرار چې وینه د نه کنه بیا مې دغه حال او چې ودی وینه بیا رسول الله بیا مې طبيعت خوشاله وای ما زیارت خو کوي صحابي او یا رسول الله بیا یو سوچ راځي ماته هغه مې بیا ډیر غمجن وي چې قیامت پورې به بچ کیږي دلته خو موږ مینده کړی او د دیدار دې کوو چې چټ یم غمجن څه بیا راشي خو یا رسول الله په جنت چې خو به دا ډېر چیک مقام موږ به چېرته یو ته به چېرته یې هلته به دې څرنګه وینو بیا او دا خو ده چې که جنت ته موږ لاړو صحابي دا خپل عاجزي بیانوي
او یا رسول الله نو بیا خو دیو کا ونی وینو بیا دا چې کله دا د غمجنی او دغه غم د حضور په مینه چې نو خدای پاک قرآن مجید آیات نازل کړي خدای پاک قرآن مجید سے فرمائی وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولِ چه چوک دی اللہ تبارک و تعالی تابداری او دی رسول اللہ تابداری خدای تابداری دادا چه کن شیان فرض کردی دی چه آغا عمل کوي آغا پابندی کوي او چه کم یا حرام کردی دی چه آغا نجان و ساتی وَالرَّسُولَ او تابداری دے رسول اللہ و ساتھ یعنی دب طریقوں باندے سنت باندے عمل کئی رب ذوالجلال فرمائی چچا کلمہ ویلی او دے خدای رسول خبر باندے روانی فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ وَحَسُنَ أُولَئِكَ رَفِيقًا خدای پاک فرمائی بیا بھئی نبیان مل گرائی صدیقین مل گرائے بھئی شہیدان مل گرائے بھئی ولیان مل گرائے بھئی اور دو خلق یاری دیر اکشل یاری دوائی یعنی مرتبہ خوب حضور والاخبلی اور دو والا بخبلی خودیدار بکیجی اور ملاقات بکیجی ورسان حضرت انس فرمائی اور سڑائے حضور علیہ السلام تعالی مرتبائی یا رسول اللہ دار تو ہوا ہے قیامت بکلائی حضور علیہ السلام تو فرمائی سے تیاری دے چھوڑا کر دے قیامت پتے کوئے دائی چھوڑتا ہوتا لا شیعہ الا انی احب اللہ و رسول تاچہ خیال دا صحابی تو فرض منجونہ نہیں کری فرض روزے پہ نہیں کری اب بٹو لشپے ہونے بندے اولاد ہوتا ہے تو لورج پا واسط ملاغان و ناس جی آدھنا بیکا ہوتا تو چھوڑتا وائی لا شیعہ یا رسول اللہ نمی المنجو باندے دیر اغدا نمی پروزو باندے دیر یقین و اعتماد اور ندام ہے چھ دیر منجو و روزی میں کڑی ہیچ شاہ ندار لا شاہ امن رکیو جی ہیچ نستر سر تیاری پتا اور چکے چورا تیاری دے کڑے دا اس تا بدا ہے کہ چھ منجو نہ بور شاہ چھ دورا کالے میں منجو نہ کڑی دی روزی بھی جہادو نہ کڑی دے مرتبہ یا رسول لا شاہ ہیچ نہ لارا یا رسول اللہ انی احب اللہ و رسول یہ وہ خبر پہ یقین سرکوں چھ خدای سر میں بھی نہ دا خدای رسول سر میں بھی نہ حضور علیہ السلام تو فرمائی بیا وار وما طرف نظیر ہے انت مع من احببت چھ چار مینہ دے پزڑے چھ دا غصہ ربائی ہوتے حضرت انس فرمائی فما فرحنا بشیئن اشد فرحا بقول النبی صلی اللہ علیہ وسلم وہی کلمین بعدا صحابہ بلے خبر دور نو خوشحال اصلی لکا پدق دے رسول اللہ خبر خوشحال اصلی چھ سڑائے بچا سرے چھ چا سرے مینہ یغص ربائی دا پیسے لگول دا پا مینے کیجی دا دا سے کیجی مینا بھئی کن چھ ذراؤ روپے لگوے مینا بھئی کن چھ خلق تا دعوت کوے حاضرین اور تائی ماقدہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم حضرت انس فرمائیم کلمے نباد ایمان نباد بیا صحابہ چھ بکنوشی دیرہ خوشی کرے دا اگر دگا خبر ہو چھ رسول اللہ اکڑا اور بیا انس چپ سے فرمائی وائی خلق وار وہ ز انس دام آیا انا احب النبی صلی اللہ علیہ وسلم ما حضور صلی اللہ علیہ وسلم و ابا بکر و عمر ابو بکر و عمر صلی اللہ علیہ وسلم و ارجو ان اکونا معهم بحبی ایاهم و امید میں دخلہ پاکنا چھے دقیق مینے کو وجبہ میں خدای دو سر سال کی اخیرات چھے اور مخچی چھے پسے فرمائی چھے اگر کن سوال خلق گئی ولم اعمل بعملهم اگرچہ ما عمل حضور ہو رہا لگا اگرچہ عمل میں ابو بکر تندر آسیر اگرچہ عمل میں عمر تندر آسیر جی وہ مینہ میں ورسرستا اور امید میں دادا کہ رب ذوالجلال میں دو سرستا دیا آخرت دا عزت مند مسلمانان دے اللہ تبارک و تعالی اور دے رسول اللہ مینے تقاضی دادی چھ سڑائے دولت نتیر سیور پارا پیسو نتیر سیور پارا دا چھ سوکا کار خوند اور الحمدللہ المنجونہ کو مجا روزی کو مجا تلاوتنا مجا کو خدا پاک کلام وال ذکرنا مجا کو خدا محفلنا دا مجا تاسو دے پارا لازمی دی دے معنی چے تاسو مجا دے خدا و رسول شان پیزنو
और बिया मीना पैदा सी मीने लवजे बदे बिया खुदा पाक और खुदा रसूल खबर था जड़ूसी च पलाड़ सा वे मना वे बताबेदारी राइसी करचे वे बचे ताबेदारी राइसी दे फर्ज हो दे सुना तो वे अचरा पाबंदी राइसी वे बदे दिन मजबूत सी वर्सा और दगा दिन मुझा फर्ज था और दगा मुझा ड्यूटी था दगा मकसद द मिलाद शरीफ महफूल हुआ अल्लाह ताला दा मुझा वेल अरविदल और दे ज़बूर शाद दा चूर एहतमाम कराया दा खुदा रसूल वीन और भी है खुदा पाक के लोई अजीज़ी सारा कबूल की और लोहे बदले दे खुदा नसीब की सलात व सलाम दा गसिल सरऊ आले और दोशेरा या नबी सलाम अलैका या रसूल